جي امجد صاحب كم زي او داغه خبر رسلين کړه میت کی مام 2 3 فوټه وره کیږي ماشاء الله دا ریس پوینټ دا وخت لنچ ټایم نه او جی دا ریس پوینټ څنګه لري ها موجود یو دا حضرت نبی او اکرام الله ملګری زموږ سره دي دا وخت صاحب ها دا ولاړه موړه ده په دې باندې به انشاءالله مونږ ټریک کوو تیار یې لکه ها نورزاده تیار یې لیاقت خان لکه نه ښکاري نن بې سوری کرکټ لره ودي وکړه زه راځئ چې دې موړې ته اړم شو او ګورو چې څه کېږي الحمدلله یار